Öyle. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alem neşrah leke sadraka ve vada'na anke vizraka lezî yenkad zahrek. Ve rafa'na leke zikrek fe inne ma'al usri yusra. İnne ma'al usri yusra. Fe izâ faragta fansabu ilâ rabbike farag. د ترجمې او د تفسیر په درس کې به ان شاء الله تعالی نن د سورۃ الانشراح مختصر ترجمه او تفسیر کوو. سورۃ الانشراح د مکی سورۃ ده، اته آیاتونه لري او په تلاوت کې څلور نوي نمبر سورۃ ده او په نزول کې حسب نزول کې دا دولسم نمبر سورۃ ده. دولسم نمبر سورۃ ده په نزول کې بعد سورة الدوحة نازل شوية مخي شدين لكم سورة الدوحة والدوحة والليل إذا سجى. نو بدي سورة كي دمخي سورة سرا دي سورة سورة انشراح وي وسورة شرح مرتوي وسورة ألم نشرح لك مرتوي ألم نشرح لك أو سورة شرح أو سورة انشراح داي نموني دي مخکی صورت سره ربط داده. مخکی صورت کی تسلی و او تعلیم دخو اخلاقو، تسلی و او تعلیم دخو اخلاقو د اخلاقو حسنو، تعلیم د اخلاق حسنو. دی صورت کی تشجیع تیزی او دعوت ورسره دی. مخکی صورت کی فقط تسلی و اخلاقو، دلته ورسره شجاعت او تیزی بیان کوي الله رب العزت. هلته د یو اعتراض جواب شوی و. هغه اعتراض دا و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې وحی نه راځي، الله رب العزت دلره پریښی دی، الله رب العزت به هلته جواب وکړ. دلته هم د یو اعتراض جواب دی چې بعض جاهلانو او منکرانو هغې به دا خبره کوله چې دا اصحاب کرام چې دي دا فقرا دي، دا فقرا دي دا الله ته محبوب نه دي، ځکه دې باندې داسې تکلیفونه او سختۍ نه په دې باندې راځي. که دا الله ته محبوب وي نو په دې باندې به داسې سختۍ نه راتللی. نو دلته د هغه اعتراض جواب هم ذکر دی په دې صورت کې. الله ربالعزت د هغې ذکر کوي، د هغه اعتراض په دې صورت کې صدق د رسول ثابتوي، او دعوت صورت هم دغه ده، صدق د رسول دا به کې ثابتېږي. بیا خلاصه دا خو ربط شو د مخکې صورت سره. بیا خلاصه د صورت دا ده چې په درې کې اوله کې درې انعام ذکر کوي په نبی صلی الله علیه وسلم باندې. درې انعامات ذکر کیږي چې دا درې انعامات بعد د نبوت نه دا ډېر ضروري دي د دعوت دپاره. دا درې انعام ډېر زیات ضروري دي پس د نبوت نه. بیا د هغې نه پس تسلي ده. تسلي له دې خبرې ده چې سختۍ نه پسې به الله رب العزت راحت راولي. الله رزت به مشکلاتو پسې و دې سختیو پسې اسانی را پیدا کړي، اسانی به الله راولي. بې سختي په دوه قسمه ده، یو سختي دینی ده او یو سختي هغه دنیاوي ده. دینی سختۍ نه او دنیاوي سختۍ نه دا به الله رزت لرې کړي. بې په اخره کې شجاعت ده، تشجیع ده په دې خبره باندې چې ته دعوت الالله کوه، دعوت الى الله کوا، کوشش کوا، اخلاص کوا. نو په دې صورت کې عظمت رسول الله صلی الله علیه وسلم شان او صدق رسول الله صلی الله علیه وسلم بیانیږي. نو دا خلاصه شو. ربط یې موږ ذکر کړ او د ربط نه بعد دغه خلاصه شو. او د صورت نومونه درې صورت درې نمونې دي. په نزول کې دا بعد صورت الدوحه نازل شوی دی. بیا په دې صورت کې الله رب العزت فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم په نام د الله چې هغه په لاس کې دا عسرا او یسرا، هغه په لاس کې دا عسرا او یسرا. الرحمن چې رحمان دی، رحم یې کړی دی، رحمت یې کړی دی، د هدایت په تمام مخلوقاتو باندې. رحمان دی، رحم یې کړی دی په تمام مخلوقاتو باندې. رحیم او رحیم دی خپل نبیو په تابعدارانو باندې. خاص شرح د صدر کړی دا په نبی باندې او دغه په تابعدارانو باندې شرح د صدر کړی دا. الم نشرح لک صدرک،
ودا اوس اول انعام د ذکر کیږي هغه اول انعام څه شی اول انعام داري مونږ ویلو چې درې انعامونه به اول ذکر کیږي په نبی باندې هغه درې انعامونه کې اول انعام داري الم نشرح لك صدرك ایا موږ ستا سینه نه ده خلاصه کړې موږ ستا سینه نه ده خلاصه کړې یعنې دا ستا سینه نه ده سپړېدلې د څه شي دپاره د علومو دپاره د معلوماتو دپاره د هر قسم شک او د شبهې نه د علومو د معلوماتو دپاره د هر قسم شک او شبهې دپاره موږ ستا سینه نه ده خلاصه کړې دعوت دپاره دا درې خبرې ډېرې ضروري دي دعوت چې کله کېږم دا درې خبرې به ډېرې ضروري دي څه شی بهوي علوم یو به دی چې علوم به درته وي معلومات به درته وي که نه په علومو باندې به ورته معلوم دي علم به دي بل دا چې معلومات به درته وي او زړه به یې د هر قسم شکل شبهونه به دې زړه پاک بل دا چې علم او صبر د الله روزه درکړی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم نه الله روزه علم هم ورکړی او حلم هم له الله روزه ورکړی و هغه حلم دا و یعنې چې مخالفین تا ته په کوم مزاحمت سره تا ته اذار رسوي کوي په هغې باندې الله روزه تا ته تحمل او حلم هم درکړی و معلومه دا شو چې په دعوت کې صبر دا هم ډېر ضروري څیز دی چې صبر درسره وي یعنې مخالفین تا ته هر قسمه ضرر در رسوي الله رب عزت ورته فرمایي چې موږ له تحمل او صبر درکړی و په هغې کې تعالی علم درسره و حلم هم درسره و علم او حلم تحمل بیا اول انعام داسې دی دا هغه انعام دی الم نشرح لکا انشرح شرح ته ویل کیږي یعنې خلاصه کړې وه موږ سینه ستا دا هغه انعام دی چې موسی علیه السلام د دعا په ذریعه باندې د الله نه غوښتی و موسی علیه السلام فرمایلي وو رب اشرح لي صدري ويسر لي امري هغه دا دعا په دعا سره غوښتلې وه لیکن الله روزه زموږ پیغمبر له بغیر د دعا نه ورکړې ده بغیر د دعا نه ته الله روزه فرمایي الم نشرح لك صدرك هي موږ ستا سینه نه خلاصه کړې د علومو دپاره او د معلوماتو دپاره او د شک او د شبهې نه د نجات دپاره نو په دې صورت کې به دې ته هم اشاره ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم له جبرئیل امین راغی او رسول الله صلی الله علیه وسلم سینه سپړلې وه د سینې تیرې کړې وه د رسول الله صلی الله علیه وسلم او په دې سینه کې یو ځای ده یوه ټوټه ده یوه برخه ده چې هغې ته مقام غل او حسد ویل کیږي مقام غل او حسد جبرئیل امین ته هغه برخه ته هغه ته هغه لرې کړه په دې چې ابراهیم جبرئیل امین دا دنه د سیر سیر کړه او دې ته لري کړه دغه ته حصه شیاطین ویل کیږي چې انسان په زړه کې په دې زړه کې په دې قلب کې ویده ورته نو دا د جبرئیل امین په واسطه باندې الله روزه ته هغه ته لري کړه دلته په کې دا حدیث هم ثابت دی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سینه سره شو وا هغه نه هر قسمه هغه حسد او هر قسمه غل هغه ته الله روزه ته لري نو علم نشرح لك يا موسى سنا نه د خلاص کړي نه د مس پړې د چیز د پاره د علوم د پاره د معلوماتو د پاره او د هر قسم شک او شبهه د پاره ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك اوس دویم انعام د ذکر کیږي دویم انعام پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې دا چې نه موږ سپک کو ووضعنا عنك وزرك او سپک بکړو موږ ستان ستا بوج ان سپک بکړو ستان ستا بوج کم بوج الذي انقض ظهرك چخکتا کړي و ملاستا انقضا د تباج خلق د ماته دغه کې چې ماته کړي و ملاستا د ماته د لفظ چې کوم دی دا په تفسیر کې صحیح نه دی بلکې خکتا کړي و لکه سره چې ډیر غټ بوج په سر کې د بوج بوج باندې هغه عمل لري شخکتې شي نو خکتا کړي و ملاستا هغه بوج چې هغه چې نه درو وخت کارونه به الله روزه ته آسان کی دا نه بوج ولې آسان کار نه لیکنه دا ډیر ګران کارو یو لوی مسولیتو دا یو لوی مسؤلیت دی کنه چې الله خلق د شرک نه منع کول د کفر نه منع کول او دا ټول مخلوقات دا په چی شي باندې راجمع کول په توحید باندې راجمع کول او خلقو ته دا کلمه د توحید رسول دا هو ډیر لوی ډیر ګران کار نو دا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته په دغه راتل چې په دغه باندې قسم بوجو دا دا غټ مسؤلیت وکنه نو الله رب عزت به ورته فرمایي چې فاستقم کما امرت رسول الله صلی الله علیه وسلم به ګیره چې سپین راښکار شو نو صاحب کرام ته نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل ورځ صاحب کرام ته پر مجمع باندې ګیره کې سپین دی آیات راوستل فاستقم کما امرت دی آیات راوستل و دې چې الله عزوج ما ته فرمایي چې زمونږ د حکم مطابق په استقامت سره وسم داسي زمونږ د امر مطابق هم دغه په استقامت سره وسه دا برازي کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې اول ځل وحی راتل نو هغه ډیر زیات مشکلات وو په اول ځل چې په دغه باندې کړه وحی راغی جبرئیل امین راغی
نو په دغه وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر سخت هیبت راغی، داسې هیبت پرې راغی چې بیا کور ته راغی او خدیجه الکبرا رضی الله عنها په هغې باندې څادر واچ ټول لړزېدو. کله چې به پرې وژړېدل نو اکثر به ډېر تکلیف به م پرې راته، یو اثر به پرې راتلل. ووضعنا عنك وزرك الذي، نو الله رزت فرمای چې موږ به تا نه ستا دا بوج لرې کړو. او بل وزر دې دغه ته ویل کېږي، ګناهونه ته ویل کېږي چې الله رزت ته د هر قسم ګناهونو نه ساتلې، د هر قسم ګناهونو نه ته بچ کړې، د ګناه نه ته ساتلې. نو وضعنا عنك، الله رزت دویم انعام دا کړی دی په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې چې موږ به سپکه کړو عنك له تانه وزرك الذي هغه ستا بوج الذي هذا بوج انقذ ظهر جستان ابن ليرة كتا كيدا لدينا بعد بي رسول الله صلى الله عليه وسلم تا ده هر سبي آسان شو هر سخ كاتي براتون رسول الله صلى الله عليه وسلم ده بي باغيك آساني محسوس كيدا لا كن زون مشكل كاربو ناممكن كاربو أصحاب الكرام تو باغر دير مشكل خارا كيدا ودير ناممكن كاربو لكن رسول الله صلى الله عليه وسلم تو باغا آسان خارا كيدا أو آساني دوا نمون جكره رتانا غستا بوج الذي هم ابو جان خلا ظهر کستان املا را خطا کړی دا یعنی درنه کړی دا ستان املا نو به وی ورفعنا لك ذكرك او پر ذکر له مستا ذکر لرا وزدت د بل نعمت دی دا دریم نعمت دی دریم نعمت پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې دا دی چې پر ذکر له مستا یاداش انستا یادول په هر ځای کې مونږه ستا یاداش وکیږي ځکه حدیث کې مربو بدر منصور کې به مرفوعان دی قال الله تعالی اذا ذکرت ذکرت معي چې کله په هر ځای کې زما نوم یادېږي نو ته به ستا نوم ما سره یادېږي. هغه نوم به کوم ځای کې یادېږي؟ اوس تاسو وګورئ لا اله الا الله محمد رسول الله د کلمه توحید نه رجې شروع شوې ده، بیا په کوم ځای کې په اذان کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم هم یادېږي، اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. او بیا په قامت کې هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم یادېږي، او بیا په تشهد کې هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم یادېږي، اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد عبده ورسوله. او بیا په نور شانه کې چې کوم دی هم یادېږي، چې هغه په منبر باندې چې کله علما خبرې کوي د چا خبرې کوي؟ قال الله قال رسول. وایي ما ته منبر باندې د قال الله د قال رسول خبرې کوه، نو په منبر باندې پیدا کېږي. بلکې په منبر کې چې کومه خطبه ویل کېږي، هره خطبه چې په هغې کې به هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم به پکې موجود وي. بل په مخکې کتابونو کې هم د هغه خلکو نه چې الله رزت وعدې اخیستې وي، هغه هم د دې پیغمبر په باره کې چې وعدې اخیستلې وي، چې پیغمبر به راځي، هلته هم الله رزت ذکر کړی. بلکې ملائکه دې پیغمبر باندې پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود وایي، هغه په درود وایي ملائکه. نو مخکې کتابونه کې بل الله قران کې چې خپل اطاعت ذکر کړی دی چې واطیعوا الله واطیعوا الرسول، نو د دې رسول الله صلی الله علیه وسلم د اطاعت ذکر هم کړی دی. بیا الله رب عزت په قران کې د خپل رضا ذکر چې کړی دی، نو هر د رسول الله صلی الله علیه وسلم رضا ذکر هم کړی دی. بلکې په ما سره محبت ساتي، نو زموږ د محبت پیغمبر سره محبت ساتي، د دې تابعداري وکړي. نو الله عزت ته فرمایي چې ورفعنا لك ذکرک، څومره ځایونو کې په دنیا کې په میلیونونو اذانونه کېږي او د رسول الله د الله د الله د رسول نوم پکې یو ځای یادېږي. نو ورفعنا لك ذکرک، موږ پورته کړی دی ستا نوم لره، یاد کړی دی ستا نوم د خپل ځان سره د یادولو دپاره. نو اوس په دې بل آیات کې بیا تسلي ده، فإن مع العسر یسرا، إن مع العسر یسرا. دوه عسر پکې دي، عسر په دوه قسمه دی. اولنی عسر چې دی دې ته ویل کېږي چې تسلي ده په دې خبره باندې چې دنیا کې چې کومې سختۍ نه دي په دې کې به اساني راشي. په دنیا کې کومې سختۍ نه دي، دغه تنګدستي چې ده، ځکه چې په مکه کې اصحاب کرام ډېر زیات په تکلیف کې وو، بیا په مدینه کې ډېره پراخېره ده که نه، نو هلته به هغې باندې ډېر تکلیف وو. نو بیا نو هغه دنیا تنګدستي به په چیز سره ختمه شي، الله رزت به غنیمتونه درکړي، فتح به الله رزت درکړي، نو الله رزت به پراخېره ولي څنګه چې الله رزت ده انشراح درکړه ده د علومو دپاره، د دیني علومو دپاره او د معلوماتو دپاره ستا سینه خلاصه کړله، دغه شان به الله رزت یو بل راحت به هم در الله رزت درکړي چې دغه تندستي دنیایي تندستي به هم الله ختمه کړي. او دویم عسر چې دی ان مع العسر یسرا، دویم عسر دا دیني عسر دی، یعنی دنیا دا په دین کې اولې ګټې زیات تکلیفونه وو، اذان هم چا په تېزه باندې نه شو کولی، ډېر تکالیف وو په دین کې. یعنی داسې وخت به راشي چې دغه دیني سختۍ به هم الله رزت لرې کړي، خلق په اسلام کې داخليږي. دا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته قسم خوش خبري وا، ځکه چې هغه په دې باندې ډیر زیات دغه و ده، هغه هغه ته ډیر تکلیف ور دي خبره چې دا دین به څنګه شي، دا توحید به څنګه عام کیږي، دا دین به خلکو ته څنګه ورسي، اصل دې تکلیف و الله ته خوش خبري ورکړه. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا.
که تو د دنیوي سختۍ نه هم الله لرې کي پر اخرې به الله راولي او دیني سختۍ نه به هم الله رعزت لرې کي په لیدین کې چې کوم مشکلات دي کوم تکالیف دي دا به الله لرې کي او الله رعزت به اسانتۍ نه راپیدا کړي. به همغه شان یو چې په دین کې الله رعزت اسانتۍ راوستلې کله په اسلام کې داخلېدل نن وګورې دغه دین دومره برکات دي د اسلام مخالف کس راپاڅي د اسلام مخالف ټولې دنیا ته واضح شوه. دغه د دین معجزه نه ده، دغه د قرآن معجزه نه ده، د اسلام خلاف کتاب ولیکه او چې څومره په اسلام کې مطالعه کوله بیرته په دې باندې پوه شو چې نه دا خو غلط دي نو هلې ایمان راوړ په دې حالن کې چې تاسو ګورې دغه دی دغه نو دا وجه ده چې اسلام ته به خپله به یې خلک راته نو الله به دیني سختۍ نه به الله لرې کړي. هغه وخت نه چې کومې دیني سختۍ لرې وي او دین هم کوله سخته خبره وه، نن الحمدلله الله پاک دین چې کوم دی کوم ځای ته هم کړی دی رسېدلی دی. نو دیني سختۍ نه به هم الله لرې کړي او دنیایي سختۍ نه به هم الله لرې کړي. وعده ده د پیغمبر سره تسلي ده د دې خبرې. فإن مع العسر يسرا بشكا د مشکل شو د مشکل پس اسانتیا راضی. إن مع العسر يسرا د تکرار د پاره به وي چې د هر مشکل پس اسانتیا راضی د مشکل پس الله رزه د اسانتیا راوړي. نو اس الله رزه چې تاته انشراح وکړو نعمتونه در الله در کړل درې نعمتونه در باندې دا وکړل اسانتیا به مرش. نو اس توکا شکر د الله کوا فإذا فرغت فانصب هغه کې وزانه چې شکر در به العالمین کوا ترجید اوس ترجیح ورکړي په دې آیات کې دې خبرې شجاعت ته دې خبرې چې انعامونه شته دي انعامونه موجود دي نو شکر د الله رب العزت ادا کا شکر به څنګه ادا کړي. فاذا فرغت فانصب اکل چې فارغ شي نو چې شي مهنت کوا ځان ستړی کوا ځان ستومانه کوا ځان په چیز باندې ستومانه کې په عبادت باندې کله چې د دنیا امور کې وګرځي سار لاړ شي وظیفې نه راشي بیا د نور وخت به دین د ورته د دین په کار کې ځان ستړی کوا کله چې دنیا په کارونه کې ستړی شي ستومانه شي دنیا کار کې وګرځيږي بیا د نور وخت سره د په دین کې ورکوا فارغ هم کې نه کله چې فارغ وي ځان په دین کې ستړی کوا نو دای د پاره کار دی او کله چې دعوت کارو کې دعوت کار د دعوت نه فارغ شي نو بیا داسې کار کوا چې به نور عبادتونه وخت ورکا لکه قیام الليل کوا تهجد کوا ذکر اذکار کوا استغفار وایا تلاوت کوا د بعض خلکو عادت دی چې فقط دعوت کوي تن دعوت کار کې نور الله خصوصي عبادت چيلي چې انسان کله ځان نشي او هغه په انفرادي شکل باندې د الله عبادت کوي یعنی تلاوت کوي الله نه دعاګانې دا کوم دعوت چې کوم یا الله په دې باندې مان هم د عمل کولو توفیق راکړي او د خلکو نه به د عمل کولو توفیق ورکړي او الله ولې مینه زما په دیوازه په بیان کې اثر واچي او یا الله دا خو زما لپاره اول ضروري ده چې ما نه پیدا راکړي نو د هغې لپاره به څه کې د هغې لپاره دري چې هغه به دعوت نه به هغه به ځان له وخت پیدا کوي د هغې لپاره به دعاګانې غواړي د الله نه دعاګانې به د الله نه غواړي دعا به کوي ذکر دپاره به وخت ورکوي د استغفار دپاره د تلاوت دپاره د دې دپاره ده. فاذا فرغت فانصب کله چې ته فارغ شي نو ځان محنت کوا د زه دپاره والى ربک فارغب او خپل رب طرف ته رجوع کوا خپل رب طرف ته زړه لګوا دلته یعنې کله ته مونږ نه فارغه شي مونځ دې وکړه عبادت دې وکړو د مونږ نه پس فورا مه پاڅېږه چې پاڅېږي په انفرادي شکل سره دعا وکړه او یا دا چې تسبیحات ویې سبحان الله والحمدلله ولا اله الا الله والله اکبر دا بیت به دې بعد خلک چې مونږ څنګه فارغه شي فورا پاڅېږي دا فورا پاڅېدل خو نه دي عمر رضی الله عنه په دې سره خلکو سره سخت بحث کو او خلکو ته به ویل چې مونږ کوم څه نه سره مونږ چې فورا پاڅېږي بس روان شي دا خو دې څو چې تاسو بس دې مسؤلیت نه سره ځان خلاص کړ بلکې دا غینه پس کینه ذکر اسکار وکړه دعا وکړه لکه الله ته متوجه شه دعوت دې وکړه دعوت نه پس الله ته متوجه شه ذکر اسکار وکړه بس خبره خلاص شو ما خلکو ته خبرې وکړې لو بس زما خبره خلاص شو بیا غمن ورکینه نه دې نه پس به ته الله نه دعاګانې کېدا وکړي نو بیا دلته یوه بله خبره هغه دا چې لکه کله چې ته د فرض د مون نه فارغ شې صلات المفروضه چې ورته ویل کیږي نو دا غینه پس دعا کوا اوس دا دعا کول د فرض د مون نه بعد دا الله روزت قبلی دا غدو د دعا د قبلی دو لپاره یو اوقات یو وخت دار صلات بعد صلات المفروضه د فرض د مون نه بعد الله روزت دعا قبلی بدلتا بعضی دوستان چې هغه دا وایي چې د سنت نه بعد دعا کیږي د سنت نه بعد دعا چې دا رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت نه نه صحابه کرامو کړی دا هغه نه ثابت نه نه په دې باندې چې دلته هغه سره یو دلیل دی چې جلالین لیکلی دی جلالین ویلي چې د مون نه بعد دعا کوي دا آیات په تفسیر کې وایي جلالین لیکلی دی لیکن هغه د سې نه دی ویلي چې تاسو د مون نه بعد دعا کوي دا مقصد دا دی چې بعد از صلات المفروضه تاسو دعا کوي دا نه دی یا کړی دا د سنت نه بعد وخت نه دی یاد کړی چې صلات نه بس تاسو دعا کوي ځکه په دې باندې احادیث دی نو نور تفاسیر او هغه به بعد از صلات المفروضه یاد کړی صلات د مفروضه مونږ نه بعد تاسو
الله نه دعا غواړي، او خاص کر چې په انفرادي شکل باندې وشي هغه دعا الله روزه زیاته قبلوي. نو په دې کې اوس کو چاته د سنت نه بعد دعا مه کوه، نو خلکو په زړونو کې ډېر شک او شبهات راځي، ځکه چې اکثر ورسره خلکو سره شناخت لري، هغه سره شناخت لري دا خبره ته بیا ناشنا شی چې بشي. نو دې کې هېڅ قسم خبره نشته. الله موږ به هغه کار کوو، موږ د دین تابع یو، دین زموږ تابع نه دی چې موږ د دین ته څنګه وایم هغه شانتې ځه، نه دین چې ماته څنګه وایي څنګه زه به هغه شانتې ځم. دین کې دا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو نه بعد دعا نه ده کړې، اصحاب کرامو نه ده کړې، نو موږ به هم نه کوو. کنه هر عمل لپاره دا ضروري ده. اوس په کومو وختونو کې لاسونه جګول پکار دي؟ موږ ویلو چې دعا مقید بالمکان، په هغه ځای کې چې دعا مقید بالمکان په هغې کې دعا هغې کې لاس جګول نشته. لکه کوم وخت کې اوس مسجد ته رانوځي، دا خو یوه دعا ده کنه، دعا به ذکر او دعا به طلب. موږ مخکې جمعه کې په دې باندې بحث هم کړی د منبر باندې. دعا به طلب دې ته ویل کېږي، یو دعا به طلب ده، یو دعا به ذکر ده. دعا به ذکر دې ته ویل کېږي چې کوم اذکار شریعت چې کوم ثابت دي، او دعا به طلب دې ته ویل کېږي چې ته یو خپل مشکل رب العالمین ته کېږي، او د رب العالمین نه د هغې په باره کې غوښتنه کوي، طلب کوي. نو دعا به ذکر دې ته ویل کېږي، یو کس مسجد ته رانوځي، اللهم افتحنی ابواب برحمتک، په دغه وخت کې لا جګول نشته. دې ته دعا مقید بالمکان وایي. وس یو کس دغه مسجد نه بیرون وځي، اللهم انی اسالک من فضلک، دا دعا ده، لیکن لا جګول پکې نشته. وس یو کس تشناب ته ځي، په دغه وخت کې لا جګول نشته، دعا به وایي، اللهم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، لیکن دعا به نه وایي. راووځي غفرانک، لا جګول نشته. یو سړی و دکیږي خوب دپاره، اللهم باسمک اموت واحیا، اللهم باسمک اموت، اللهم قنا عذابك يوم تجمع عبادك، دا دعاګانې ثابت دي. اوس یو کس د دې لپاره ضروري نه چې لهجې کې دعا وکړي. اوس یو کس سهار پاڅېږي، الحمدلله الذي احيانا بعد ما ماتنا واليه النشور، سهار دعا وایي، لیکن ضروري نه چې هغې لپاره لهجې کې. اوس دغه شانې اذان وشو، د اذان نه بعد دعا کول، اوس دې لپاره لهجې کول نشته، ځکه دا دعا مقید بالمکان دي. د اذان نه بعد د دعا لپاره لهجې کول نشته. نو لاس به په کوم ځای کې چې کېږي، دعا بالطلب، دعا به طلب دې ته کېږي چې ته د خپلو مشکلاتو دپاره رب العالمین مخاطب کړو، د هغه نه دعا غواړې، نو بیا به ته د هغې دپاره لاس جګې. نو دې دپاره نه، دا داسې مسله نه ده چې مقصد په دې کې اختلافو ته خبره ورسېږي، او داسې هم نه ده که یو چا چرته بعد د اذان نه یا په دغه اوقاتو کې چرته لاس جګ کړي، نو موږ دا نه وو چې دا مطلقا حرام دي. موږ وو دا طریقه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دي، حرام به ورته نه وو. یو کس به هغه د اذان نه بعد لاس جګوي، یو کس به که مثال خبره په نورو ځایونو کې جګېږي، خاص کر د توام په وختونو کې اوس موږ عادت ګرځېدلی دی. توام په وخت کې موږ بسم الله الله برکت الله وایو، اوس په دغه وخت کې لاس جګول نشته، بسم الله الله برکت الله، دا نشته، رسول الله صلی الله علیه وسلم ثابت نه دي. اوس د مونږ د توام نه بعد چې کوم دی، هم لاس جګول نشته. الحمدلله الذي اطعمنا وسقانا وجنن المسلمين، دا ته وایي یا تش الحمدلله، دا کې پات کې، بلکې الحمدلله ثابت دی چې الحمدلله شکر د الله ادا کې، نه دي کې لاس جګول نشته. اوس په اکثر په دغه کې چې کوم دی، یو رواج ګرځېدلی دی، یو دی کې چې لاس جګ کې دعا وکړي، نو موږ ته مطلقا حرام نه و چې دا حرام دی، بس بالکل دغه انسان په ډېر غټ کفر کې یا دغه کې داخل شو. لیکن ضروري دا ده که کوم اهل علمي او چا زړه ته دا خبره ښکته شوي وي، هغه په دې خبره باندې پوه شوي وي، نو هغه په دې خبره باندې پوه شي چې په دغه وختونو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه لاس جګول ثابت نه دي. نو دغه شان د لمونځ دپاره هم داسې دی، بلکې د لمونځ دپاره دا دی چې سنتو نه بعد دعا ثابت نه ده، بس ثابت نه ده، کنه موږ دعا نه یو چې دعا نشته. دی درېمه جمعه موږ په دعا باندې بحث کوو، موږ چې دعا وکړي، دعا وغواړي د الله نه، بلکې د دعا لپاره اوقات دي، اوقات مخصوصه وو کې به انسان په انفرادي شکل چې کله الله نه دعا غواړي او رب العالمین مخاطب کړي د خپل مشکل لپاره، نو بیا د الله نه دعا غواړه. نو دا د دې تفصیل شو. بسم الله الرحمن الرحیم، شروع کوم په نام د الله چې رحمان دی رحیم دی. الم نشرح لک، آیا نه د خلاصه کړې موږ ستا سینا، و وضعنا عنك وزرک الذی، او سپکړن دې موږ ته نستا بوج، الذی هغه بوج انقض ظهرک چې ښکته کړې و ملاستا، ورفعنا لك ذكرك، او من پورته کړو یا کړو یا دا شمستا کړو، ورفعنا لك ذكرك د خپل نوم سره ستا یاد اول. فانما العسر يسرا، بشك د هر مشکل په شي اسانتي راځي، انما العسر يسرا، بشك د هر مشکل په سي اساني ده. فاذا فرغت فنصب، نو هر کله چې ته فارغ شي، فنصب نو مهنت کوا، کله د دنیا امور نه او د دعوت امور نه فارغ شي، نو فنصب مهنت کوا، ځان ستړی کوه په عبادت کې، و الی ربک فارغب، او خپل رب ته د زړه زړه رجوع کوه. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین. جزاك الله خير.